سلامونه او احترامات انجنیر صاحبان الله پاک دې وکړي چې روغ جوړ او صحت مند اوسېږئ. له یو څه ځنډ وروسته موږ بېرته دا د سټارټ پرو د لیکچرونو دوام مو بیا شروع کړو. انجنیر صاحبانو په دې لیکچر کې مونږه چونکې مخکې مونږه د کنټینیوس بیم په اړه باندې په هغې باندې مختلف لوډونه د هغې انالیسس باندې مونږ بحث کړی وو. په دې لیکچر کې اوس راځو تقریبا یو فریم دی او هغې باندې سلب دی په هغې باندې مختلف لوډونه دي انشاءالله مختلف د هغې د انالیز میتودونه هغې باندې مختلف لوډونه او د هغې انالیز باندې بحث کوو. په دې لیکچر کې مستقیما راځو سټارټ پرو ته. دلته مونږ ځان ته نوی ماډل اوپن کوو. دې ته به زه ورکړم لوډ ترانسفر میکانیزم انالیټیکل ماډل دی صاحبانو دا کریټ کوم. یس ښه، اول کار زمونږ هغه د بیم ګریډي، چونکې مونږ ته صرف په دې ګریډ کې لس واحده چې دي یا لس متره په ایکس ډایرکشن باندې لس متره چې دی یا لس واحده چې دي په وای ډایرکشن باندې دي. د بیم ارتفاع د کالم ارتفاع زمونږ 3 متره ده او د بیم اندازه چې ده 15 متره ده. دا مونږ یو دغه برابر کړو فریم یا یو بی دا زه کاپي کوم انجنیر صاحبانو ډایرکټ بل ته تاسو راشئ. زمونږ ټول کار کاپي کول، پیسټ کول او دا د کالم او د بیم او د سلب رسمول، دا ټول زمونږ په جیومیټري کې دي. دلته چې دی دا آیکن تاسو وینئ دا د ټرانسلیشن ریپیټ دی، چونکې مونږ دا زه کاپي کوم په داسې د زیډ محور باندې. دلته تاسو به راشئ ګلوبل ډایرکشن زیډ ته به راشئ، څومره فاصله باندې کاپي کړي 15 متره باندې. لینک سټپ دا چې کوم دا کاپي کومه دا نوډونه یو د بل سره وصل کیږي. اوپن بیس به کلیک کړئ تر څو پورې دا لاندې نوډونه چې دي یو د بل سره وصل نه شي، چې هغه همداسې اوپن پاتې شي. دا زه اوکې کوم. په دې ترتیب سره مونږ دا دی دا کالم او دا بیم چې دی مونږ کاپي کړل، او په دې ترتیب سره دا نوډ د نوډ سره ډایرکټ د بیم په واسطه باندې وصل شول. اوس بیا باید زه دا کاپي کړم، چون باید دوه ځله باید ما کاپي کړی وای، خو مشکل نشته که تاسو بیا کاپي کړئ دلته زه ډایرکشن باندې. که چېرته مثلا یو ځل نه غواړئ دغه مخکې چې کوم مونږ سلیکټ کړی دوه ځله کاپي کړم، تاسو دې ځای کې دوه سټپه ورکړئ. اوس چونکې مخکې یو ځل ما کاپي کړو، اوس بس کاپي کوم، نه یو سټپ ما دپاره کاپي دی. اوپن بیس به کړم، اوکې. همدارنګه په دې طرف باندې هم کاپي کوم، نو دا بی کالم، دا بیم او دا کالم، دا به ټرانسلیشن ریپیټ ته راشي. چون مونږ زیډ محور باندې کاپي کوو، ایکس محور باندې وبخې، اوکې. په دې ترتیب سره انجنیر صاحبانو مونږ سره درې دانې سلبونه دي او بیم او کالم دی. یو شی ته مو پام انجنیر صاحبانو چې مونږ دوه اصطلاحات لرو په دغه کې په دې فریمونو کې. یو ته وایي بی بی ای وای، او یو چې دی ستوري دی ستوري ایس ټی او آر ای وای. منزلونه چې دي کوم چې په ارتفاع باندې مونږ پیدا کوو، مثلا یو منزل، دو منزل، درې منزل، څلور منزل، هغه ته مونږ ستوري کلمه استعمالوو. لکه ون ستوري، ټو ستوري، تری ستوري، فور ستوري. فور ستوري معنی څلور منزله. او کوم چې په داسې افقي سطح باندې د دې کوم فریمونو شمیر وي، هغه ته مونږ بی وایو. مثلا د دې کالم نه واله تر دې کالمه پورې دا یو بی دی، دې نه واخله تر دې کالمه پورې دا بل بی شو. نو مونږ وایو چې په زیډ محور باندې، دا چونکې زمونږ زیډ محور دی، زمونږ بیلډینګ چې دی دوه بی دی، یو بی دا شو دا بی، نو مونږ دا وایو ټو بی. او همدارنګه د ایکس محور باندې دې طرف نه که وګورو، نو یو دا شو د دې او د دې کالم په منځ کې، او یو د دې او د کالم په منځ کې، نو دوه بی په ایکس محور باندې او دوه بی په وای محور باندې. نو دې ترتیب سره دغه اصطلاحات، مثلا که داسې یو فریم ولرې، نو دا یو دوه درې، دا زمونږ درې بی شو. نو دغه د بی او د ستوري کلمه ده. خان سیبان رازو، چونکه مونږه جیومیټری کې بیم او کالم رسم کوم، اوس رازو باید چې سلب رسم کوم.
خامخې دنه چې سلب رسم کوم چې سیوانو په څو طریقو سره موږ سلب رسمولای شو. یو دا دی چې دلته موږ پلیټ اډ کوو، دا کوم آیکن چې تاسو دیس ګورئ اډ پلیټ، د باندې تاسو کلیک کوئ نو څلو د ار نوډ چې موجوده نوډ باندې موږ کلیک کوو او زموږ پلیټ رسمیږي. مثلا د 10 سلب رسم کوم په دې ترتیب سره، د دې ځکه زما پلیټ رسم شو یو پلیټ. بل طریقه د سیدا چې کولای شي مثلا دا کالمونه ته کلیک کړي، بیمونه وبخې په دې سره بیمونه په داخل کې احاطه کې چې کوم پلیټ رسمیږي، بل دراش اډ پلیټ ته ان فل پلیټس دا چې کلیک کړي ډایرکټلی دلته پلیټ جوړیږي، د دې ځکه زموږ پلیټ جوړ شو. که تاسو غواړئ دا پلیټ وګورئ نو دلته رایټ کلیک کړئ، 3 ډی رندرینګ ته لاړ شئ، ګورئ دوه پلیټونه زموږ جوړ شوي. دا دی ښه. بل خبره مهمه چې سیبانو هغه په دې سلب کې زکومه، لکه مخکې موږ په تیرو چونو کې یاده کړې وه، چونکې دا سافټویر چې د فاینټ ایلیمنټ انالیسز استعمالوي، نو په دې کې موږ دپاره هر ایلیمنټ چې دی هغه په وړو وړو ټوټو باندې یا په ایلیمنټونو باندې د هغې تقسیم کول او هغې ته مختلف نوډونه ورکول، دا تر ټولو یو اساسي کار دی، ځکه دا لوډ ټرانسفر چې دی دا د موادو د سټیفنس د طریقې نه په نوډونو باندې انتقالیږي. یعنې هغه د نوډ د لانه اوس که دې ځای کې کوم پلیټ دی زمونږ، نو دغه پلیټ چې څومره لوډ دی دا نوډ لوډ دې نوډ ته انتقالیږي، دې نوډ ته انتقالیږي، دې ته او د څلور نوډونو ته انتقالیږي. دې دپاره چې تاسو ته زه د دې فرق درته وښیمه، نو دا دوه سلبونه چې کوم دي ځکه دا موږ ټول ډایرکټ یو یو مکمل پلیټ جوړ کړی دی، یعنی موږ مشکل هم نه دی یا مشنګ موږ نه دی کړی، په وړو وړو ټوټو باندې موږ نه دی تجزیه کړی. خو دا سلب چې دی ځکه جوړوم، دا باید زه د دې نه متفاوت جوړ کړم چې تاسو ته زه باید د هغې دغه د ریزلټ تفاوت درته وښیمه چې څومره فرق پکې راځي. نو دې دپاره چې موږ دا په وړو وړو برخو شلې موږ مش کوو، جنریټ مش دلته به راشي، کریټ مش پکې، پولیګونل مش یا کوادریلیټرل مشینګ دواړه کې انتخابولی شي. موږ کوادریلیټرل مشینګ کوو، څلور نقطې یا څلور نوډون والا. په دې کې چې دی د هر لینت چې دی مثلا د اے بی لینت چې 15 متره دی، اندې زموال دی زه پر 15 متره دی، دا چې دی په لسو برخو باندې تجزیه کوي، یعنی نیم نیم متر چې دی دا بیم ټول ټوټه کیږي، دا سلب ټوټه کیږي. په دې ترتیب سره څلور واړه بعد، یعنی داسې ووایه چې دا سلب چې کوم دی ځای کې دی، دا هر نیم متر په نیم متر کې په وړو وړو ټوټو باندې تجزیه کیږي. دا به زه اپلای کړم، لکه څنګه چې تاسو دلته ښکارېږي دا سلب زمونږ په وړو وړو ټوټو باندې دغه شانتې تجزیه، څومره چې دا په موږ وړو برخو باندې تجزیه کوو، په هماغه اندازه به زمونږ لوټ په ښه ترتیب سره د بیمونو ته انتقالیږي. خو مشکل دا چې څومره چې ټوټې موږ وړې کوو، دغه د مش سایز وړو کې کوو، نو زمونږ د انالایز کمپیوټر ته سختیږي او بیا ډېر وخت نیسي. نو دا د انجینر د خپل پریکټیس او دغه د تجربې پورې لري چې هغه باید د خپل سلب څومره سایز باندې مش کړي. ښه انجینسبانو د دې لپاره چې لکچر وګڼي شي لازمه، ښه موږ سلب رسم کوو په درې مختلفو طریقو سره. دې نه وروسته راځو دې ته اوس هغه پراپرټي خپله ورکوو، راځو ډیفاین ته موږ د کالمونو او د بیم دپاره، چون دواړو دپاره زه یو سیکشن ډیفاین کوم چې زر ډیفاین شي. نو پوینټ 3 بای پوینټ 3، یعنی دیر سانتي په دیر سانتي کې سلب او کالم دواړه همدغه جوړوم، او د پلیټون دپاره تکنس ورکوم 2 سانتي کلوز. ښه، چونکه بیم او کالم زما یو سیکشن دی، نو اساین ټو ویو کوم چې ټول همدغه بیمونه او کالمونه ته زما همدغه سیکشن لاړ شي، مشکل نشته دی. یس، او پلیټونه چې دي هم ټول ته همدغه یو پلیټ تکنیس دی، ټول ته یو اندازه باندې تفاوت پکې نشته، اساین ټو ویو کوم. یس، ښه، په دې ترتیب سره انجي سامانو زمونږ پلیټ ته موږ خپل تکنیس هم ورکو، یعنی سلب دپاره هم تکنیس هم ورکو، او د بیم او کالم دپاره موږ سیکشن هم ورته ورکو. که تاسو غواړئ چې په 3D کې وګورئ، نو دلته ویو ته راشئ، 3D رډرینګ دلته تاسو ته بیا ښکارېږي. یعنی دې ځای کې که تاسو وګورئ سیبونو، دا دوه سلبه چې دا مکمل پوره یو سلب یو پلیټ دی، خو په دې ځای کې بیا ما دا سلب په مشینګ ولا کړی دی، په وړو وړو اجزاو مې تجزیه کړی دی، چې کوم مخکې په هغه ولو چې موږ په دې باندې خبره کړې وه چې فاینټ ایلیمنټ انالیسز یا فاینټ ایلیمنټ میتود څه شته وي، هغه هم دا میتود دی چې دا کوم موږ دلته استعمالوو.
سیبانو دنه ورسته چې موږ سیکشن ورکو رازو سپورټ سره سپورټ د ډیفاین کړو چې موږ ته صرف د صورت کې واځي فکس سپورټ پکار دی فکسټ دا سپورټ ما به لاندې د ټولو نوډونو ته ورکو ساين یس صحیح شو به د تیپ سره ښه بیا له دې وروسته چون زمونږ سیکشن هم برابر شو دی تکنس هم ورکه سپورټ هم شو نور بل کار زمونږ د لوډینګ دی لوډینګ کې انجینر صاحبانو مونږ ډډ لوډ لرو چې هغه د دې جسم خپل سلف ویټ یا خپل وزن دی ډډ لوډ صحیح ده او دوهم چې مونږ لرو دا به ایټ کې دوهم برش لایو لوډ ته دې ته به ولیکي ایل ایل یا لایو لوډ ایډ ورک دا زمونږ د لوډ کیس شو لوډ کیس معنی چې کوم قسم ته لوډونه تاسو موجود دي په هر کیس کې مونږ خپل خپل لوډ ورکو نو په ډډ لوډ کې مونږ دلته چې دی یو سلف ویټ لرو د وای ډایرکشن کې فاکتور ماینس یو یو انجینر صاحب پوښتنه کړې چې اولی منفي یو فاکتور ورکوي منفي یو فاکتور مخکې په دې معنی مونږ بس کړو چې دا د کوارډیناتو سیستم چې کوم دی هغه داسې دی که نه ایکس وای نو لا پورته طرف ته چې دی ټول مثبت قیمتونه دي او ایکس پاره چې دی وای طرف ته ښي طرف ته مثبت قیمتونه دي وای چې دی د دې نه د صفر نقطې نه چې ښکته راځو په لاندې ډایرکشن کې ټول منفي قیمتونه دي نو دې وجه نه سلف ویټ چې دی د یو بیم چونکې هغه لاندې ډایرکشن باندې عمل کوي نو دې وجه نه موږ ته فیکټور منفي یو ورکو دا ایډ کوو کلوز سلف ویټ میټ کوو همدارنګه د دې سره چار تاپیر بیمونو باندې چې دی دیوال لوډ موجود دی ممبر لوډ ته به راشي دا لوډ به انجینر صاحبان تاسو خپله محاسبه کوي دا چې څنګه تاسو محاسبه کولی شئ نو دې لپاره به داسې وکړئ چې موږ ته چونکې د بیم دیوال دی دغه شانتي تکنس باید تا ته معلوم وي چې زما دیوال تکنس څومره لري په دې صورت کې فرضاً که 15 سانتي زما د دیوال تکنس دی صحیح شو ارتفاع باید تا ته معلومه وي دا دوه شیونه او نو بل تا ده چې د خښتو ډینسیټي باید تا ته معلومه وي چې په یو متر مکعب کې څومره وزن د خښتو راځي ډینسیټي تا ته معلومه وي مثلا چې دا 13 کیلو نیوټن پر متر مکعب راغی او کار څومره لوکل خښت به تاسو خپله اندازه کوي دا چونکې دا یو متر مکعب باندې دومره وزن پروت دی نو دا به تاسو راواخلئ په دې په زخامت کې به ضرب کوي یعنی 0.15 کې به ضرب کوي دا به تاسو ته واوړي په متر مربع باندې بیا به د دې په ارتفاع کې ضرب کوي نو دا به تاسو ته ټوټل لوډ تقریبا د 10 نه دوار ته 12 شاوخوا پورې کیلو نیوټن پر متر یعنی یو ډی ایل لوډ ته به واوړي چونکې موږ د بیم دپاره همیشه زموږ دپاره د ټولو نه فیوریټ لوډ چې دغه یو ډی ایل لوډ دی نو راځو ان سیبانو دا خو همداسې یو اربیټری ما تاسو به دقیق خپله محاسبه وکړئ د لوډ لپاره به محاسبه کوئ نو زور کوم منفي 10 کیلو نیوټن پر متر ګلوبل وای ډایرکشن کې ایډ کوم کلوز شو دا دوه مسله ډېر لوډ نه دي لایو لوډ کې په بیم باندې لایو لوډ نه لرم صرف په سلب باندې زما لایو لوډ دی نو دلته چې لوډ آیټم تراشي ان سیبانو یو موږ لرو فلور لوډ یو موږ لرو پلیټ لوډ دوه قسمه لوډونه دي موږ د سلب ته ورکولی شو د فلور لوډ کله چې دا لوډ موږ ورکو نیر صاحبانو دا لوډ اټومیټک ډول باندې د بیمونو ته ترانسفر کیږي یعنی په دې معنی باندې چې دا د ټریبیوټری ایریا په میتود باندې تاسو ته معلومات دي چې کله لوډ ترانسفر کیږي د سلب نه فرض کو دا یو سلب دی او دلته موږ لرو کالم دلته لرو کالم دلته لرو کالم دلته لرو کالم صحیح ده دا بیمونه دي ګرچاپېره نو په ټریبیوټری ایریا کې داسې کوو چې د دې سلب هغه خاص مساحتونو لوډ چې دی هغه موږ دې بیم ته ورکوو دې بیم ته دې بیم ته نو که چېرته ټو وی سلب وي د هغې دپاره موږ داسې میتود لرو په کوډ دا میتود موږ ته ښیي چې 45 درجو کې به داسې لاین رسم کړي په 45 درجو کې به داسې لاین رسم کړي په 45 درجو کې به داسې لاین رسم کړي 45 کې به داسې که دواړه یو بل سره تقاطع کړو صحیح ده که نه به یو بل سره وصل کړي نو دلته دا ایریا چې څومره ده د دې سلب د دې چې څومره لوډ دی بیم ته ځي او د دې ایریا چې دی هغه دی بیم ته ځي د دې ایریا چې دی هغه دی بیم ته ځي د دې ایریا چې دی هغه دی بیم ته ځي نو
چونکه دا د مساحت په واسطه باندې د ایریا د طریقې نه د لوډ ترانسفر کیږي اډجسنت بیمونو ته یا ګاونډي بیمونو ته، نو دې ته ځکه ټریبیوټری ایریا میتود وایي. ټریبیوټری سه باندې روبخه د لیکل زپه موس باندې کومه ټچ پیډ رسنشته ده، نو شاید څنګه څه غلطي به پکې. ټریبیوټری ایریا میتود او یو بل میتود چې دی هغه د سټیفنس په طریقه باندې، هغه بیا د دغه کوم دا سلب چې مونږ په وړو وړو ټوټو باندې تجزیه کوو مشکوي، مثلا دا مونږ مشنګو کوو، نو دا وړې ټوټې دا کوم نوډونه چې دي څلور نوډه، دا لوډ دغه نوډونو په واسطه باندې انتقالیږي دي بیمونو ته. نو څومره چې هغه دا سلب زیات نوډونه د دې سره کنیکټ په هماغه اندازه باندې لوډ په خپ ریئلستیک ډول باندې انتقالیږي. نو خبره ده کې وا چې فلور لوډ، فلور لوډ چې کله مونږ ورکو، نو دا د مغ ټریبیوټر ایریا په میتود باندې ډایرک دغه لوډ راخلی بیمونو ته کاپی کوي، یعنی بغیر دینه چې ستا سلب کو موجود او کني موجود دا لوډ ډایرک ترانسفر کوي بیمونو ته. اوس بل ته وګور، مثلا زه ورکوم زما سره لایف لوډ دی په دې سلب باندې، مثلا منفی 3 کیلو نیوټن پر متر مربع ډایرکشن ګلوبل وای. ګورین صاحبانو کې ته ستاسو سلب 2 وی سلب وي، نو تاسو ډایرک هم ته لوډ ورکوئ او رینج ولا ورکوئ هغه ته ځي. که چېرته ستاسو سلب 1 وی سلب وي، نو بیا به تاسو دې ځکه ټیک مارک وته وکړئ چې زما سلب 1 وی ډسټریبیوشن دی. هیله ده چې د 1 وی او 2 وی سلب په مفهوم باندې به پوهیږئ. بیا هم که چاته پکې مشکل وو په لوډ ترانسفر کې، د هغې په ډیزاین کې او انالیسس کې، نو انشاءالله میسج ما ته پرېږدئ واټساپ باندې، به انشاءالله ستاسو سوال ته زه جواب ورکړم. ښه، راځو کله چې مونږ ته لوډ پرېشر ورکوو، خورازو وای رینج ته. وای رینج معنی دا ده چې په څومره ارتفاع پورې ستا دا لوډ دی. چونکه زما رینج د وای چې د سلب په 3 متره ارتفاع کې دی، نو زه ورته ورکوم چې مینیمم 0 دی او مکزیمم 3 متره، یعنې 3 متره پورته نور پسې مزه. دا سلب چې دی زما په 3 متره ارتفاع کې دی، دا دی یو. راځو ایکس رینج ته. اوس که چېرته زه دا همداسې پرېږدم ایکس او زیډ، یعنې په دې طرف او په دې طرف باندې کوم رینج دی دا زه په 0 0 پرېږدم، نو دا به د ټولو سلبونو ته دغه لوډ ورکوي. خو زه غواړم صرف دې سلب ته لوډ ورکړم، یوازې دې سلب ته. نو د دې چې دی د ایکس رینج چې دی، چونکه زمونږ ایکس ډایرکشن داسې دی، دا زمونږ ایکس دی، دا زمونږ زیډ دی، زیډ او دا زمونږ ایکس. نو په ایکس ډایرکشن کې زما د سلب دی زنه واخله ته دیزه پور 15 متره دی، نو ځلکه ما چې ایکس رینج کې مینیمم چې دی 0 دی او مکزیمم چې دی 15 متره، همدارنګه په زیډ کې مینیمم 0 او مکزیمم 15، دا به اوکی کې اډ بک صحیح شو. دلته چې راشي کې وګورئ او په دې لوډ باندې کلیک وکړي، نو دا لوډ به تاته دیزه کې وښیي. په دې ترتیب سره دا لوډ ګوره ډایرک اټومیټیک بیمونو ته ترانسفر شوی دی. ښه، دې پلیټ ته چې دی بیا، دې پلیټ ته زه داسې لوډ نه ورکوم، دې ته چې دی زه بیا بل قسم لوډ ورکوم. دې ته راځم پلیټ لوډ ته. نو پلیټ لوډ کې به دې ته ته پریشر ور به کې چې څومره پریشر ورکې ته، مثلا ستا په دې سلب باندې چې دی منفی 3 کیلو نیوټن پر متر مربع په ګلوبل وای ډایرکشن کې په دې باندې لوډ دی، دا به پلیک ایټ. خو دا لوډ دا اوس په کوم ځای باندې دی؟ صحیح ده که نه؟ دې دپاره به ته دلته راشي، ځکه مخکې مونږ یادونه کړې وه چې په سټارټ پرو کې د هر ایلیمنټ دپاره بل بل کرسر لرو. مونږ د پلیټونو دپاره ځانته کرسر لرو، د بیمونو دپاره ځانته کرسر لرو، او د نوډونو پر ځان ته کرسر لرو. نو چونکه زه زما کار د پلیټ سره، زه باید راشم پلیټ کرسر سلیکټ کړم، دا سلب دی زما. صحیح ده، دې ته چې دی زه دا لوډ ورکوم، دا پریشر 3 کیلو نیوټن پر متر مربع، دلته به راشي اسان ټو سلیکټ سلیکټ پلیټ، دا به اساین کړي. یس، دا راغی، صحیح شو. پاتې شو دا سلب. دې دپاره هم زه انسیبانو لوډینګ دا د دې لپاره هم کولای شم چې د همدغه میتود نه کار واخلم. د دې لپاره به داسې وکړي انجنیر صاحبانو چې تاسو به دا ټول اول به راشي پلیټ کرسر ته،
او دا ټول پلیټونه به سلیکټ کړي صحیح شو او نور څه دا لوډ بورډ ته اساین کړي یس نو دې ټول ته ما دا لوډ ورک صحیح شو یو شی چې بل پاتې شو هغه زمونږ دغه لوډونه اساین کولو د ډډ لوډ لایو لوډ خو زمونږ خلاص شو دا متورکو لایو لوډ موږ دوه قسمه ورکو یو ټریبیوټری ایریا باندې ورکو او بل مو ډایرکټ پرشر ورکو دا پرش به د پلیټ ته ورځي او د پلیټ نه به تقسیمیږي بیمونو ته خو سلف ویټ خو موږ ټولو ته باید سلف ویټ ورکو نو اساین ټي ویو کو د ضرورت نشته پاتې شو دا یو وی دا ګوره یونیفارملی ډیسټریبیوټر لوډ د په ګلوبل وای ډایرکشن کې ماینس 10 کیلو نیوټن پر متر دا لوډ چې د سر په بیمونو باندې دی او د لپاره چې زه بیمونه سلیکټ کمم یو خو د سر باندې سلیکټ کیږي د سلیکټ کې ته کنټرول ونی صدا سلیکټ کا او دا سلیکټ کا خو دې ځکه چې څنګه موږ ته مشکل جوړ دي کله ډیر بیمونه دا چې موږ سلیکټ کوو ډیر ټیم نسی د لپاره لنډه طریقه سره انجینر صاحبانو تاسو بل تر شي سلیکټ ته ډایرکټ به دې زړه شي دې زته په دې ځکه دا کمنډ چې نه دی پرلل پرلل ټو ایکس ایکس سره موازی ټول بیمونه دا سلیکټ کا ها د ایکس سره موازی ټول او پرلل ټو زد چې د زد سره کوم دی ټول که پرلل د وای د کلیک نو به دا کالمونه سره کیږي که د وای د محور سره چي دی دا کالمونه موازی دي موږ هغه موږ سره بیمونه په کار دا سلیکټ کی دلته لوډ ته براشي اساین ټو سلیکټډ بیم اساین یس نو دا زمونږ دا لوډ شنو په ترتیب سره نشته باندې زمونږ ټول لوډ هغه موږ اساین ک ها رازمه د لوډ مخلاص شو سیکشن زمون خلاص شوې دي زمونږ جیومټري خلاص شوې ده اساینینګ لوډ خلاص شوې ده ان سیبانو زمونږ بل کار شې ده نو باید موږ خپل انالیسس وکړو کمانډ باور کې کمپیوټر ته چا انالیز ماته وکا او دلته براشي ډایرک انالیسس ته دا بس سیو کې یس ها نو ایرر نو ورننګ اونلی ون نوټ دټ ډزنټ میټر ډونټ وری رازو پوسټ پروسیسینګ ته ډن هدا قسمه لوډ لرو تاسو کولای شئ کمبینیشن هم ورکړئ خو چون کې دلته ما کمبینیشن ورنکو مشکل نشته ده ها زمونږ انجن سیبان دا ګوره اول ازو ډډ لوډ ته ډډ لوډ ته چې کله تاسو راغله لای دا ډډ لوډ بسلټ کړئ د ډډ لوډ د وجه نه ګوره زمونږ دلته دا ډیفلیکشن دی تاسو وګورئ چې سبانو کوم ځای کې چې موږ مشین کړی دی هلته څومره په ریالیسټیک ډول سره ډیفلیکشن کیږي خو په دې ځای کې چې موږ یو پلیټ ورکړی دی نو هیڅ ډیفلیکشن موږ ته صحیح ډول سره ډیفلیکشن نه دی راغلی یعنی دا په دې معنی باندې ده چې مشین کول دا تر ټولو اساسي مفهوم ده د کمپیوټر پروګرامینګ ډیزاینینګ لپاره دی ښه ډیفلیکشن که تاسو د دې ویډیو پیدا کول غواړئ تاسو تر شا نوټېټ ته او بیم ریزلټ تر شا بیا به تاسو دلته کلیک کوي ډسپلیسمنټ میکزیمم ها رازمه یعنی تاسو دلته وګورئ تاسو ته به د دې دغه د تخکاره شي ګوره د بیم ډیفلیکشن میکزیمم چې دی 1.15 something ښه دې ځای کې به ډېري حتما به دلته ډېري ښه انجن صاحبانو راځو دې ځای کې چې دا به لږ دلته وڅېړو چې څومره تفاوت ورکوي یو خو د ویو سره زه ډېر مشکل لرم تاسو دلته چې ویو ته راشئ کولی شئ مختلف ویوز انتخاب کړئ ښه انجن صاحبانو دې بیم ته که دې ځای کې موږ وګورو دلته زما مکسیمم ډسپلیسمنټ چې راغلی دی یا ډیفلیکشن زما د بیم چې دی 3.1 دواته نه همم ده صحیح شولا خو دلته رازم ګورم په دې ځای کې دی بیم باندې زما ډیفلیکشن ناغله د 1.52 همم یعنی دا بیم او دا بیم بالکل یو شی دی په دې باندې لوډینګ او په دې باندې لوډینګ دومره فرق نه کوي یا به د سوکو خدیزه ته برښو دا وګورئ ځکه دې سر دا کنټینیوس بیم دی دا بیم دا بیم او دا بیم تقریبا یو شی دی په دې بیم باندې که موږ وګورو مکزیمم ډیفلیکشن زما راغلی دی 2.39 همم او دلته څو دی 3.28 تقریبا 1 همم فرق کړی دی ولې ان سبانو دا ځکه دې ځای کې چې کومه پلیټ موږ ورکړی دی د دغه پلیټ خپل وزن دې بیم ته نه دی انتقال شوی د دې پلیټ یا د دې سلب وزن دی بیم ته نه انتقال شو دا هغې یوازینۍ وجه دا ده چې موږ دلته مشنګ نه دی کړی دا موږ فاینټ ایلیمنټ کړی نه دی په ایلیمنټونو هم نه دی جزه کړی ځکه مخکې موږ ویل چې دا لوډ د نوډونو د لار نه انتقالیږي نو دا پلیټ چې کوم سلب دی ځکه د هغه څلور نوډونه لري
دې سر کې دی یو نوټ، یو نوټ دې سر کې دی، یو نوټ دې سر کې دی، یو نوټ دې سر کې دی. نو دا لوډ د دې نوټ راځي ډایرکټ مستقیم دې ځای ته انتقالیږي، بیم ته نه انتقالیږي، دې نوټ ته انتقالیږي، دې بیم ته نه انتقالیږي. نو له دې وجې نه دا دلته چې کوم ډیفلیکشن دی، دې بیم راغلی دی، دا د بیم د خپل وزن د وجې نه دی، د سلب د وجې نه دی. خو دلته چې کوم دی په دې ځای کې د دې سلب وزن چې کوم دی سلفیټ، هغه مستقیما دې بیم ته انتقال شوی دی د دې نوډونو د لار نه. نو دغه یو اساسي مفهوم او فائده د مشنګ ده. نو موږ تاسو چې کله هم سلب ډیزاین انالایز کوو، نو باید هغه موږ تاسو حتما مشکو تاسو پورې په ریالیستیک ډول سره هغه لوډ ترانسفر شي زمونږ کال بیم ته او د بیم نه بیر ترانسفر کیږي هغه بزی کالم ته. نو انسانانو په دغه ترتیب سره موږ دا د دې ډیفلیکشن پته تاسو پورې راځي وګورو چې په دغه کې څومره تفاوت ورکوي مومنټ کې. یعنی زما په نظر باندې دا بیم او دا بیم یو شی دی، صحیح ده؟ دې بیم نه پسې نور کنټینیوشن نشته، دې پسې نشته دی. راځو دې ته ګورو ریزلټ څونه فرق دی مډ پوینټ کې. ښه، دا وګورئ صاحبان، دلته چې راشو مونږه زمونږه ماکزیمم مومنټ چې دی هغه دا دی شل اشاریه منفي شل اشاریه نه اته، یعنی یوش کیلو نیوټن متر. دلته که راشو وګورو زمونږ ولس دی، یعنی دا په دې معنی باندې صاحبانو چې زمونږ د دې سلب لوډ دلته نه دی ترانسفر شوی، د دې سلب لوډ دې بیمونته نه دی ترانسفر شوی، خو د دې سلب چې کوم خپل وزن دی هغه ترانسفر شوی دلته. نو انجنیر صاحبانو هیڅکله تاسو دغه شان پلیټ مستقیما مه ورکوئ سلب دپاره، هغه چې همیشه ورکوئ نو د مشنګ په طریقه باندې ورکوئ، یا داسې ورکوئ چې دغه فلور لوډ په طریقه باندې ورکوئ چې ډایرکټ لوډ هغه کوم چې لایف لوډ موږ ورکړو ډایرکټ لوډ د ټریبیوټری ایریا په میتود باندې بیمونو ته لاړ شي. ښه، انسانانو دا خو ډیډ لوډ، راځو لایف لوډ ته. ښه، که لایف لوډ ته وګورو انجنیر صاحبانو زموږ مومنټ انشاءالله لایف لوډ کې به دومره تفاوت نه وي، یبه ډېر کم. ښه انسانانو که دلته وګورو زموږ لایف لوډ کې زموږ ماکزیمم بینډنګ مومنټ چې راغلی دی 2.25 منفي 2.25، او دلته چې دی منفي 2.55، یعنې دومره تفاوت نه ورکوي. دا ځکه دا کوم چې دې ځای کې موږ کوم لوډ ورکړی وو هغه لوډ خو سلب ته موږ نه دی ورکړی، هغه ډایرکټ تللی دی بیمونو ته انتقال شوی دی، صحیح شوله؟ نو له دې وجې نه دومره تفاوت ورنه کړ دلته چې کوم لوډ دی او دې ځای کې چې کوم لوډ و زموږ لایف لوډ. نو دلته چې دی هغه د دې نوډونو د لارې انتقال شوی دی، یا د فاینټ ایلیمنټ په میتود باندې انتقال شوی دی، خو دې ځای کې چې کوم لوډ و هغه د ټریبیوټری ایریا په میتود باندې انتقال شوی دی. نو ځکه دومره تفاوت دی کرانه، یعنی لوډ صحیح انتقال شوی دلتم او التم انتقال شوی دی. خو دا د تو مینه سیبانو چې د دې میتود نه ټریبیوټری ایریا میتود نه دا میتود چې ډیر دقیق دی. ښه، ځکه دا یو تقریبی میتود دی. اوس سره شو دلته وګورئ نیو سیبانو په دې ځای کې زمونږ د دې لایو لوډ دلته موږ لایو لوډ ورک څومره لایو لوډ چې دلته و هغه موږ دلته هم ورکړی دلته هم ورکړی، خو په دې ځای کې زمونږ مومنټ څومره دی 0.0 نه هغه کړو. دا ولې؟ دا ځکه چې دلته چې دې پلیټ ته کوم لوډ موږ ورکړی وو هغه دې بیم ته نه دی راغلی، که چې د موږ ټریبیوټری ایریا میتود باندې هغه فلور لوډ هم ورکړی وي نو هغه به انتقالی دی. خو اوس موږ څه شی کړی؟ موږ لوډ ورکړی دی اول سلب ته، موږ ویل چې سلب به دا لوډ انتقال کړي دلته، خو سلب هغه نه دی انتقال کړی، ځکه چې دلته د دې سلب او د دې بیم په منځ کې کنکشن نشته دی. بیم سلب چې مستقیما د دې کالم د نوټ سره کنیکټ دی. نو انسانانو د دغې وجې نه زموږ او ستاسو ډېر احتیاط باید په دې کې چې کله موږ او تاسو لوډ ورکوو یا موږ او تاسو کله سلب جوړوو، نو دې نقطې ته زموږ باید فکر وي چې دا د لوډ ترانسفر میکانیزم باید زموږ او ستاسو صحیح زده. که په دې باندې صحیح پوه ونه شو د دې په مقصد باندې او د دې په مفهوم باندې چې یاره زما لوډ د سلب نه بیم ته څنګه ځي او د بیم نه بیا کالم ته څنګه ځي، که په دغه مفهوم باندې موږ او تاسو پوه ونه شو او دغه شانتې موږ پلیټ جوړ کړو هغې ته لوډ ورکړو، نو خدای رخصه زموږ او ستاسو ټول ریزلټ به غلطي، زموږ او ستاسو ټول انالیسس به غلطي، او زموږ او ستاسو ټول ډیزاین به غلطي. نو انسانانو دا لیکچر په همدې ځای باندې پای ته رسومه. په دې کې موږ تاسو د سلب مختلف داغې د جوړولو طریقې، داغې ته مختلف لوډ ورکول، او بیا هغې تفاوت موږ ولیدو. موږ په دې باندې پوه شولو چې یاره زه باید خپل سلب څنګه جوړ کړم، په کومې طریقې سره هغه ته زه لوډ ورکړم، او بل په دې باندې پوه شولو چې یاره زما لوډ څنګه زما بیم ته ترانسفر کیږي او د بیم نه بیا څنګه چې دی هغه کالم ته ورځي. نو انسانانو
په لوی الله مسپارمه، الله دې وکړي چې درسونه نه خوند واخلي او هر مشکل او هر سوال چې درسره بره مهرباني زما واتساپ نمبر په تاسو باندې سکرین باندې تاسو ښکاریږي، تاسو ماته میسج وکړئ. په هر برخه کې ان شاء الله زه به کوشش کوم چې زر تر زر ستاسو سوال ته رسیدګي وکړم او تاسو ته جواب درکړم. په لوی الله مسپارم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.